زل بیا خره غلاست او هر کله قدرمنو هیوادوالو اتنیم بجې سوې اوس هم په خبرونه کې د ورسپانو برخه د پلان ټکو کې ورزو فیصل میر راغلی دی تاسو د ورسپانو برخه وړاندې کوي فیصل جان ستړی مشي په خیر راغلی سهار مو نیک مرغه من سار جان ستاسو تخنیکي همکاران او د ژوندون ټلویزیون ټول لیدونکو د سهار په خیر وي خدای دې وکړي چې خوشحاله سهار به م پیل کړی وي تازه مسایل شته یا دا چې مسیر ورسپانه کې خبر دا دی ښکېلې خواوې دی د جګړې پر ځای د سولې لار خپله کړي د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون یو ځل بیا پر ښکېلو لورو غږ کړی چې جګړه پای ته ورسوي او د سولې لار خپله کړي د دغه کمیسیون مشر او کمیشنرانو د یاد کمیسیون د تاسیس د 19 کال په منځغونډه کې د خبرو پر مهال وویل چې دمګړی دوی د بشري حقونو د خوندیتوب او لا پرمختګ پر ځای په دې بوخت دي چې څنګه وکړی شي د ملکي وګړو ژوند خوندي کړي او د جګړو په کمولو کې ونډه واخلي. همداراز دغه ورځپاڼه کې بل خبر دا دی چې د سولې کاوکه بهیر او د جګړو شدت له تیرو درې ورځو راهیسې د سختو جګړو او نښتو له کبله اووه ولسوالۍ سقوط شوي دي. له تیرو درې ورځو راهیسې د هیواد په ګوټ ګوټ کې د سختو جګړو او نښتو له کبله اووه ولسوالۍ سقوط شوي او د جګړې دواړو خواو ته پکې درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. د راپورونو له مخې د هرات فارسي د زابل شینکۍ د غزني د یک د نورستان منډول او دواب د اروزګان ګیزاب او د فاریاب قیصار هغه ولسوالۍ دي چې په تیرو درې ورځو کې تر سختو جګړو او نښتو وروسته د طالبانو لاسته لوېدلې دي. همداراز مسیر ورځپاڼه کې بل خبر هغه له هېواده بهر دی د نایجیریا په لویدیځ کې د وسوالو په خونړي برید کې اته اتیا کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې په نایجیریا کې د څاروي وسوالو غلو د دغه هېواد په شمال لویدیځ کې د کیبي په ایالت کې په اووه کلي بریدونه کړي او شاوخوا اته اتیا کسان یې وژلي. که څه هم د برید په لومړیو کې د شپږ شپېتو کسانو د وژل کېدو راپورونه خپره شوي وو خو تازه د یاد هېواد چارواکو ویلي چې دغه شمېر اته اتیا کسان ته لوړ شوی دی. همداراز په دغه ورځپاڼه کې بل خبر هغه هم له هېواده بهر ده. په نړۍ کې پر کرونا د اخته کسانو شمېر نږدې 144 میلیونو کسانو ته ورسېد. د تازه شمېر له مخې په نړۍ کې پر کرونا ویروس د اخته کسانو شمېر 143 میلیونه 801,680 کسانو ته رسېدلی دی. دغه راز زیات ویروس له کبله تر دې مهاله 3,908,230 کسان مړه شوي دي. همداراز اسلام ورځپاڼه کې خبر ده چې په کابل ښار کې د خواجه صفا زیارت د ترمین کار پیل شو. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر معین مارون حکیمي د کابل ښار په لومړۍ ناحیه کې د خواجه صفا زیارت د ترمیم کار پرانیسته. همداراز د ورځپاڼه کې بل خبر ده چې امریکا هر کال افغان ځواکونو سره 3.3 میلیارد ډالر مرسته کوي. جمهور رئیس اشرف غنی پرون له غرمې مخکې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد په مشرۍ د یاد هېواد بین الوزارتي پلاوي سره وکتل. په دغه کتنه کې چې په ارګ کې وشوه دواړو لورو د همکاریو د پراختیا او د سیاسي ډیپلوماټیکو امنیتي دفاعي او اقتصادي اړیکو د دوام په اړه بحث او خبرې وکړې. همداراز اسلام ورځپاڼه کې بل خبر دا دی چې د اکسیجن د کمی ستونزه لا نه ده حل شوې. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي په هیواد کې د کرونا د مثبتو پیښو زیاتوالي ته په پام ډېره هڅه کوي چې د روغتونونو د اکسیجن د کمښت له ستونزې سره مخامخ نشي. د دې وزارت مرستیال وایي ډاکټر میرویس علیزی وایي اوس لپاره د اکسیجن ستونزه جدي نه ده خو که په کتلوي ډول خلک ډېر پر کرونا اخته شي نو ښایي هغه مهال دا په یوه جدي ستونزه بدله شي. همداراز دنیا ورځپاڼه کې خبر ده چې مشرانو جرګه افغانستان عملا له امنیتي بحران او سیاسي بې ثباتۍ سره مخ دی. مشرانو جرګه وایي چې افغانستان عملا له امنیتي بحران او سیاسي بې ثباتۍ سره مخ دی. د مشرانو جرګې غړي د یکشنبې په ورځ عمومي غونډې ته د خبرو پر مهال د افغانستان امنیتي وضعیت او د سیاسي بې ثباتۍ په اړه اندېښنه وښوده او پر نړیوالې غږ وکړ چې پر افغان حکومت او طالبانو فشار واچوي چې سولې ته غاړه کېږدي. همداراز وروستی خبر هم په دغه ورځپاڼه کې هغه دا دی چې تلاش های سازمان ملل برای آتش بس در افغانستان. دیدار معاون و نماینده ویژه سازمان ملل برای افغانستان با هیئت های مذاکراتی همزمان با بنبست مذاکرات قطر و خروج نظامیان خارجی از افغانستان معاون دبیر کل سازمان ملل در بخش امنیت و نماینده دبیر کل سازمان ملل برای افغانستان به دوحه رفته تا
تا با تیم های مذاکراتی افغانستان و طالبان درباره صلح افغانستان گفتگو کنند. تازه ورستی مسئله ورسپانه که هم دوم راول واس پا ده جواندون سرسجو تلار شو و پا تخ پراوانه با تزمان همکار آورندی که ایماننه دیر زیاده ماننه که ولخ بلگران همکار فیصل جان میر نه چه ده ورسپانه برخه تست آورندی که قدرمون حوادوالو واس پا خپراوانه که ده میلما برخه ده مک پا لگه سنگا چه ده خپراوانه پا شروع که مو ده خبره و کوله چه نن با خپراوانه که فعال زوان با تورو زلان را سره وی او موږ به د سولې په برخه کې د ځوانانو په ونډې باندې خبرې کوو د هغې تر څنګه په عامه پوهاوی باندې به خبرې کوو دوی په دې وروستیو کې داسې کړنې ترسره کوي چې ځوانانو ته ذهنیت ورکوي تر څو د دوی په کړنو او د دوی په فعالیتونو باندې څنګه کولی شو چې موږ د سولې ذهنیت خور کړو په هیواد کې معمولا د ځوانانو هڅې همدا دي مدني ټولنې دي مدني بنسټونه دي د هغې تر څنګه په بېلابېلو برخو کې ځوانانو خپل فعالیت شروع کړی دی تر څو د خپل هیواد دپاره یو څه وکړي نن نو په خپرونه کې په همدې موضوع د باتور زلان سره خبرې لرو چې دوی په دغه برخه کې عامه پوهاوی کوي تر څو د سولې پیغام ورسوي او د سولې په پار د ځوانانو ذهنیتونه جوړ کړي دا چې څومره مثبت تاثیرات لري څومره فکري جوړونې ته اړتیا ده چې موږ په خپل هیواد کې د جګړې نه ځوانان راوګرځو او د سولې یو زیری ورته ورکړو د سولې په برخه کې عامه پوهاوی ورته ورکړو تر څو دغه غږ بدرګه سي او تر نورو ځوانانو چې په کلو بانډو کې اوسیږي ژوند کوي تر هغوی ورسیږي د ځوانانو دغه فعالیتونه د ستایلو دي چې دوی په سختو شرایطو کې راځي په بېلابېلو برخو کې فعالیتونه کوي زلان صاحب تاسو ستړي مشئ په خیر راغلئ خپرونې ته ډېره زیاته مننه زه هم په خپل وار سره سلامونه تاسې ته او د ژوندون راډیو تلویزیون ټول لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم هیله چې ښه سهار مو پیل کړی اوسې کور ودان سلامت اوسې ځلان صاحب راځو تاسو د سولې په پار د عامه پوهاوی غږ لکه مدرسه پورته کوئ بالکل موږ یو ډله ځوانان چې په ټوله کې د وطن پالنې او د وطن د مالکیت کوم احساس چې له موږ سره پیدا شو او شتون درلوده دغه له مخې موږ راجیک شولو د ټولنیزې سولې په برخه کې د هغه خیریه کارونو په برخه کې چې زموږ هیواد زموږ ولسونه او زموږ هیوادوال ورته اړتیا لري موږ کار کوو د بیلګې په توګه که اوس مهال موږ تاسو وګورو که چیرې کارونه ترسره کیږي فعالیتونه ترسره کیږي هغه یوازې په ښاري سیمو کې ترسره کیږي که د کابل ښار هغه منځ کې ترسره کیږي او که کلیو بانډو ته لاړ شو زموږ ځوانان زموږ ولسونه ډیر وخت کیږي هغه چې له سواد څخه هم شاته پاتې دي علاوه له دې څخه د هغه چې مثبت فکرونه دي دغه هم شاته پاتې دي د بیلګې په توګه د سولې پروسه چې اوس مهال زموږ ستاسو ولسونه ورته اړتیا لري یوازې په کابل پورې محدوده شوې ده بانډو ته نه وتلې کوم کلیو بانډې چې هر ورځ تلفات لري هر ورځ مرګ ژوبلې لري هر ورځ ځوانان پکې وژل کیږي هلته نه وتلې د هغوی فکرونه نه دي راخیستل شوي د هغوی نظریات نه دي راخیستل شوي موږ په دغه برخه کې کار کوو تر څو لاړ شو له ولسونو سره ناستې وکړو له ولسونو سره کینو د هغوی نظریات راواخلو اوس مهال موږ په یو برنامې کار کوو تر څو وکولی شو د افغانستان د ټولو ولایتونو د ټولو ولسوالیو ځوانان څنګه سره منسجم کړو څنګه یې سره په یو اتفاق سره په یو اتحاد سره رایوځای کړو د هغوی فکرونه راواخلو د هغوی نظریات راواخلو د سولې په برخه کې اوس مهال په دې کار کوو موږ چې دا کلونه کلونه کیږي په دغه برخه کې کار کوو زموږ په دغه لنډ وخت کې یو لنډ فعالیت ترسره کړ د سولې په برخه کې د سولې پیغامونه موږ وویشل د افغانستان په ډیرو سیمو کې بلخصوص په ننګرهار ولایت کې موږ د سولې پیغامونه بروشر مو وویشلې د سولې پیغامونه هغه ټولنیزې سولې چې کومه ده هغه هم په ورق کې چاپ کړلې په یو اړخ کې موږ د سولې پیغامونه ځای پر ځای کړل او همدارنګه په بله برخه کې موږ د سفر د آوي ځای پر ځای کړلې او هغه کاروانونه چې ولایتونو ته ځي د موټرو هغه کوم ځای پر ځای کړلې او هغوی ته مو ورکړلې تر څو د سولې فکر خلکو ته ورسیږي ولسونو ته ورسیږي دغه فعالیت مو یوازې په ننګرهار ولایت کې کړی دی نه دا فعالیت موږ په هرات ولایت کې په مزار ولایت کې کاپیسا ولایت کې
په ننګرهار ولایت کې په کونړ نورستان او ګڼ نور سیمو کې دغه فعالیت ترسره کړه. موږ فعالیتونه چې ترسره کوو هغه ساحو کې ترسره کوو چې هغه واقعا اړتیا لري ورته او اثر ګذار یې پې. موږ داسې فعالیتونه لرو چې څوک ورته متوجه شوي نه دي یا داسې فعالیتونه ترسره کوو چې هغه بیخي یعنی نایابه واوسیږي. یعنې که موږ تاسو وګورو ما مخکې هم یادونه وکړله که د سولې خبره واوسیږي یا مثلا داسې خبره واوسیږي چې هغه کې باید ولسونه لیواله شي ولسونه ګډون وکړي خو متاسفانه ولسونه ترې لرې پاتې شوي دي. زموږ جنگ چې دا ټول په کلیو کې د بانډو کې د پخار کې دومره جنگ نشته. دا په هلمند کې تېره ورځ څومره ځوانان ووژل شول، په کندز کې همدارنګه تېره ورځ په تخار کې زموږ ځوانان ووژل شول. خو د تخار ولایت، د هلمند ولایت، د کندهار ولایت، د ننګرهار ولایت یا د لغمان ولایت د ولسونو نظریات د سولې په برخه کې نشته دي. موږ زه په دغه ولایتونو کې دغه سفر دعاوې همدارنګه د سولې پیغامونه د صلح نامو په نوم باندې ویشو هلته. څومره ځوانان په دې کې فعالیت لري؟ اوس مهال چې کوم دا موږ د افغانستان په زیاتره ولایتونو کې فعال ځوانان لرو چې د سولې په برخه کې کار ترسره کوي، چې خوشبختانه زموږ دغه لړۍ ورځ تر بلې زیاتېږي. موږ په کونړ ولایت کې، همدارنګه په نورستان ولایت کې، په لغمان ولایت کې اوس نوي د سولې د معمارانو ډلې پرانستلې. هلته هغوی لپاره موږ د سولې ورکشاپونه دایر کړل چې دوی څنګه وکولی شي کلیو ته لاړ شي، جوماتونو ته لاړ شي، ښوونځیو ته لاړ شي او د سولې فکر عام کړي. په دغه څو اونۍ د مخه موږ یو فعالیت ترسره کړ د هغه چا لپاره چې تر ډیره د رسنیو څخه، تر ډیره د ولسونو د فکر څخه، تر ډیره د زموږ اساس د فکر څخه بیخي لرې پاتې دي. هغه د یتیم پالنې مرکز ته موږ لاړلو چې دغه مراکز چې کوم دي د یتیم پالنې، دا زموږ اساس د فکر څخه ډیر شاته پاتې دي. یعنې زموږ په فکر کې هم نه راځي. موږ لاړلو، هغوی ته قرطاسیې واخیستلې، د لوبو سامان هم واخیسته. موږ یوه ورځ ټوله دوی ته اختصاص کړله، دوی ته ځانګړې کړله تر څو د یتیمانو سره، د یتیمانو د ماشومانو سره کینو، هغوی سره خبرې وکړو، خپله مینه محبت هغوی سره شریک کړو. څومره تاثیرات به ولري؟ تاثیراتو په اړه یې راته وایي، کله چې ځوانان دغسې فعالیتونه کوي، که د سولې په پار وي، که دې ته ورته نورې مرستې وي، خیریه کارونه وي یا په نورو برخو کې مرستې وي، دا څومره فکري جوړونه کې مرسته کوي؟ څومره تاثیرات به ولري او څومره اغېزې به ولري؟ څومره به زموږ فکرونه را جوړ شي د سولې په پار؟ بلکل، موږ په ننګرهار پوهنتون کې د سولې مرکز لرو. په لومړي سرونو کې د تاثیر خبره، په لومړي سرونو کې موږ د وینې یو کمپاین ترسره کړ د محصلینو په منځ کې تر څو محصلین راټول شي او خپلو بېوزلو هېوادوالو ته او د ملي اردو اساکرو ته وینه ډالۍ کړي. خو په لومړي سرونو کې هغه لومړی کوم کمپاین چې موږ ترسره کړ، محصلین نه راتلل. مختلفو بهانو باندې، مختلفو خبرو یادونه یې کړله چې دا ستونزه ده، دا ستونزه ده، نه راتلل تر څو خپله وینه ډالۍ کړي ملي اردو اساکرو ته، بېوزلو ته. خو په درېیم ځل چې موږ کله دا کمپاین ترسره کړ، تاسو پوهېږئ چې د وینې کوم خطې چې دی خلاص شوې. موږ 2000 سی سي وینه په درېیم ځل راټوله کړله. په لومړي ځل څوک نه آماده کېدل، یعنې نه راتلل چې وینه ډالۍ کړي. خو په دوهم ځل موږ 2500 سی سي وینه او په درېیم ځل موږ 2000 سی سي وینه راټوله کړله. د دې ټول د دې تاثیر هم دا ده، د دې هغه کوم امپاکټ چې کوم ده، هغه هم دا ده چې د سولې فکر موږ، دغه فرهنګ چې ده، موږ او تاسې عاموو. موږ په ننګرهار پوهنتون کې، همدارنګه په ننګرهار ولایت کې، د ننګرهار ولایت مقام کې موږ د سولې مشاعره ترسره کړله چې په لومړي وختونو کې دا ډېر کم تاثیر درلوده. خو دغه مشاعرې اوس مهال عام شولې. په ننګرهار ولایت کې د سولې په نوم باندې، په لغمان ولایت کې د سولې په نوم باندې اوس مهال مشاعرې ترسره کیږي. موږ په ننګرهار پوهنتون کې یو کمپاین ترسره کړ چې دغه تاثیرات بیخي زیات ول. موږ یو کمپاین ترسره کړ د کتاب راټولونې، چې د کتاب د راټولونې فرهنګ عام کو. په دې نوم چې یو کتاب کېږده، یو کتاب واخله او یو کتاب ما لوستی ته یې ولوله. هغه کتابونه چې ما لوستي ول، هغه به موږ په میز کېښوستل. بل ځوان به راغی، کتاب به یې واخیستل، ځان سره به یې ویوړه په وړیا ډول، پرته له دې چې کوم پیسې ورکړي، کوم امتیاز ورکړي، هغه کتاب به له ځان سره ویوړه. خو هغه سره به دا فکر کور کې پیدا شو، په ذهن کې به پیدا شو چې کور ته لاړ شي، هغه چې کوم کتاب لوستی ده، هغه به له ځان سره راوړي. پوهېږي، موږ 16000 کتابونه په وړیا ډول له یو ځوان څخه بل ځوان ته، بل ځوان څخه بل ځوان ته انتقال کړل. دا سول دا د همدغه سولې، د همدغه ټولنیزې سولې،
تاثیرات ول چې موږ کلیو ته لاړو بانډو ته لاړو همدارنګه په ښارونو کې وګرځېدلو ښوونځیو ته لاړو د ښوونځیو متعلمینو ته موږ سیمینارونه ورکړل هغوی ته د سولې د فکر عامول لپاره سیمینار ورکړل هغوی ته مو ویل چې تاسو کله کور ته ځئ څنګه له خپل ورور سره څنګه له خپل خور سره او څنګه له خپل پلار سره خبرې اترې کوئ څنګه خپل اعمال صحیح کوي په دې باندې موږ کار کوو ځلان صاحب راځو دې ته د ځوانانو دغسې کړنې لکه څنګه چې تاسو راټول شوي یاستئ منسجم شوي یاستئ او په بېلابېلو برخو کې کار کوي بیا په ځانګړې توګه په دې وروستیو کې چې د سولې فکر خوروئ د سولې په خاطر عامه پوهاوی کوئ تر څو زموږ د هېوادوالو ذهنونه را جوړ شي د ځوانانو داسې کړنې په دغسې یو جنګ ځپلې ټولنه کې څومره تاثیرات لري بالکل اوس مهال چې زګورم ځوانان فعال شوي دي فعالیتونه ترسره کوي چې دا د موږ ته د خوښۍ زیری راکوي پخوا به یو ډله ځوانان چې کوم ځای کې راټول شول دا شل کاله د مخه پنځلس کاله د مخه هغه به په دې فکر کول چې موږ څنګه لاړ شو د یو چا لاره ونیسو موږ څنګه د یو چا جیب وشکوو څنګه کولی شو د بم و انتحار خبره به یې کوله د ټوپک او ډزو خبره به یې کوله خو اوس مهال دغه فکر عامیږي چې موږ څنګه یو چا ته خیر ورسوو د خیر رسونې فرهنګ عام کړو څنګه کولی شو یو چا سره مرسته وکړو په ټوله کې هغه څوک چې د وطن پالنې او د دغه هیواد د مالکیت احساس له ځان سره لري نو طبعا هغه به د دغه هیواد لپاره د دغه بېوزلو هیوادوالو لپاره به په وړیا ډول په رضاکارانه ډول کار ترسره کوي زه پرته له کوم امتیاز څخه پرته له کوم څه بدیل څخه زه کار ترسره کوم خوشحاله یم پې ځوانان دي مشران دي ما ته ملاتړ راکوي که هېڅ نه وي ما ته حداقل یو مسج رالیږي یو پیغام رالیږي یو زنګ وهي که چېرته راسره مخ شي ما ته دا وایي چې ته ځوانه ډېر ښه لګیا یې او دا ستا هېواد دا راتلونکی ستا ده ما ته هغه فکر چې راکوي زه تشویقېږم لا پسې او دغه هېواد لپاره د بېوزلو هېوادوالو لپاره کار ترسره کوم ځلان صاحب راځو په وروستیو کې دا چې ځوانان سره منسجم سي دا چې ځوانان سره د فکری جوړونې لپاره کار وکړي که د سولې په اړه وي که په نورو اړخونو کې وي په سیاسي ډګر کې وي په اقتصادي ډګر کې وي په نورو برخو کې وي ستاسو پیغام ورته څه دی تر څو زموږ هېواد کې ځوانان تر بل هر څه که موږ وګورو د سواد زده کړې کچه ټیټه ده اگر چې په دې وروستیو کلونو کې ورته کار شوی دی خو هغه څه چې پخوا ول هغه نو بیرته داسې نه کیږي چې موږ راسو د هغوی عمر ته په کتو سره هغوی ته مثلا د زده کړې زمینه برابره کړو په دغه برخه کې د ځوانانو فعالیتونه او ورسره جوخت د دوی لاسنیوی څومره اړتیا ده چې لا پسې ځوانان څومره کار وکړي او څومره زحمت وباسي بلکل ځوانان چې کوم دي ځوان انرژي ډېر زیات قابلیت لري او ځوانان چې کوم دي هغه کار چې ځوانان کوي چې زاړه نشي کولای طبعا ځوان انرژي قابلیت ډېر زیات ده تر ډېر وخته پورې کار کوي شي کله سهار څخه تر ماښامه پورې کار وکړي نو بیا هم دوی نه ستړي کیږي که حداقل هغه ځوانان چې وظیفې لري دندې لري که اووه ساعته اته ساعته د معاش لپاره کار ترسره کوي حداقل یو ساعت حداقل دوه ساعته درې ساعته دغه هېواد لپاره د دغه بېوزله هېواد لپاره هېوادوالو لپاره که کار ترسره کړي نو زما په نظر باندې هر څوک به اوس مهال د دغه فکر د دغه خیریه کارونو د دغه ولنټیرزم کارونو په برخه کې به لا پسې فعال شي یعنې که په ټوله کې موږ تاسو وګورو اوس مهال ځوانان فعال شوي دي لا کار ته اړتیا ده چې کار ترسره کړي هغه درې ساعته چې دغه هېوادوال دغه ځوانان چې په وړیا ډول په رضاکاران ډول دغه هېواد لپاره ترسره کوي د دې تاثیرات وروسته معلومیږي که زموږ یو مشر یو مثال ورکاو هغه ویل موږ یو هېواد ته لاړو بهرنی هېواد و یو کارګر پکې کار کاوه له سهار څخه تر دریو بجو پورې کار کوه د هغوی کاري ساعتونه تر دریو بجو پورې وایي تر درې ساعتو پورې تر دریو بجو پورې دوی کار کاوه وایي زه تر پنځو بجو پورې هلته تم ولم زما څه کار و وایي هلته تم ولم لاړم دغه ځای څخه بېرته راووتم پنځه بجې وې خو بیا ما شخص وکړه تر پنځو بجو پورې کار کوي که څه هم دغه کاري جریان چې تر دریو بجو پورې دوه ساعته اضافه د کار کوه ما ترې نه وپوښتل چې ستاسو کاري ساعت چې تر دریو بجو پورې ده څنګه تر پنځو پورې لګیا هغه ورته تر دریو بجو پورې ما چې دا خپل ځان لپاره کار کوم دغه دوه ساعته نور چې کوم دي دا د خپل هېواد لپاره کار کوم که دغه فکر عام شي نو ډېر به ښه شي کور ودان سلامات اوسئ چې خبرونه ته راغلي رنولدونکو د ژوندون سهار نننۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسوو د کارتون برخه په وروستیو کې نشر ته همده د ګلالۍ ماشومان تاسو کارتون تماشا کوئ موږ ته اجازت راکړئ د سبانۍ خپرونې پورې چې زه ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم تاسو په لویو سپېسلي ریپ سپارم د سوله ایز افغانستان بهیر